دعاګانې غواړی په مخه دا مصیبتونه درکوي دا مصیبتونه دفع کوي دا چې کوم آپات پتا را روان وي هغه په عجزۍ او په دعا سره لر کیږي. احادیث مبارکو کې راځي دعا د بنده تقدیر بدلوي د بنده تقدیر دعا بدلوي. مصیبتونه به را روان وي خو چې ته دعاګانې غواړې الله به یې درنه لر کوي. غټ غټ بلاګانې غټې غټ مصیبتونه بالتضرع والدعاء دا په عجزۍ او په دعا سره امام الانبیاء وی ختم دا ختم ختم کئ. زکات د مال حفاظت ته په زکات سره د بنده مال ډیریږي دا مال سیوا کئ دا مال ډیری. حدیث مبارک کې راځي او ګوره دا مال دا الله د طرف نه امتحان دی مالدارانو دا امتحان دی. یو کال به زکات ورنه کې صبر به وکي دوه کاله درې کاله یو ورځ به الله پکړو کې او د دې مال نه به دې خلاص کی. بیا به بل ته ناسي چې مال به څوک زکات راکړي بل ته به ناسي. دا ګوره د الله له طرفه کله ناکله دا مال امتحان او دا مالدار پوه نه شي دې پې تکبر وکړي دې پې بل بنده ته سپوک ګوري الله یې مال تېنه ټول والي. حدیث مبارک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته فرمایل وی بنی اسرائیل کې درې کسان یو ابرس وو برګې مرض وو او یو اقرع وو سری گنجې ویخته پینو او بل اعمى ړون وو. یو برګې مرض وو بل گنجاو او بل اعمى ړون لوی لوی بیمارو کې مبتلا رب العالمین وی د دې امتحان عالم. فبعث الله الیہم ملکاً اللہ ورته یو فرشتہ راوړل ای ورشه د دې امتحان لګ د دې بندیانو عالم چې صحال چې تعالی الله مال درکو دا مال دلم ورکولې شي خو الله ستا امتحان علی چې ته سکی دا نه چې تعالی الله ته خوخي او دې ناخوخه نو فرشتہ را لاله دې ابرس لراله برګي مرض والاله وی پړل دې سار مان دې پړل دې وسار مان دې اگر ورتوی لون حسن جلد حسن خکل رنگ واړه مو خکل سرمن واړه چې دا برګي مرز رانه ختم شي خکل رنگ او سرمن وي. فرشتي دعا وکړه ایک دم رنگ واپس شو خکل سرمن را برګي مرز ختم. فرشته ورتوی کم مال دی خوخ دی وی او خان یا دراوی شک دی وی چې غواګا. حدیث مبارک کے راضی دی فرشتی ورتا دلہ سمیاش تو خبر ابھی بارک اللہ لکا فیہا اللہ دی برکت وروا چی استاد پارا پا دی او خی ورک للا وی اللہ دی در لپا کی برکت وروا چی نا خود فرشتی دعا دا اللہ پا حکم شویو نو دو خانو کندک تی نجوش سڑی رنگ گم راگے و مالدارم شو دو خانو کندک بے چلا. فرشتہ را لاله دی اقرع پس را لاله چې په سری ویختن په پړه دي سار باندې وی شعر حسن خلی ویختن په کار دی بس معاشره کې بدنور لګم. فرشتي دعا وکړه وی الله خلی ویخت ورنه ورکی ویخت په سر را وی کم مال دی خوختې ډیر وی غواګان د لسو میاشتو غوای ورله ورکړله وی بارک الله لک فیها یا الله برکت ته ورواچی الله پاک ستا د پاره په دی هغه نه د غواګانو یو کنډک جوړ راله لړون پسې ړون ړون ته وایي پړه دې څه ارمان دی وی چې الله مې دا نظر واپس کی نه چې الله مې دا نظر واپس کی د سترګو د نیامت تپوس د ړون نه وکړه دا تاته پته نشته. ړون وای چې یوه پیره دا سترګې مې وغړېدلې چې د دنیا دا نظاره مې ولیدلې چې دا اسمان مې ولیدلې دا ځمکه مې ولیدلې دا رنگ مې ولیدلې دا کلر مې ولیدلې. حدیث مبارک کې راځي څوک د چانه چې الله د سترګو نعمت والي ړونې کې او دې پې صبر وکړي الله تبارک وتعالی وایي زه به دله د دې په بدله کې جنت ورکړم ړون لوزه جنت پر کوم د سترګو د نعمت په باره کې خو چې کله ړون سم ړون ما نظر واغستو ړون تا صبر وکړو ړون د دې په بدله کې وزه تعالی جنت درکړه.
یو زنانه و د میرګو د بیماری به پیراتله بی هوشه کیدله بی هوشی به پیراله بیا به بی پردیش ولا رال نبی کریم صلی الله علیه و سلم ته فرمای و اذا الله حبیبا دعا را ته ک چې الله می دا مرس کی نبی علیہ السلام ورته وی دعا به وکما الله به دی مرس کی خو کو صبر پہ کای او دعا نکوم نو الله به دی جنت ته بوزی استغفر خدا دعا وکم چې مرس خشی کنه صبر کای چې الله دی جنت ته بوزی او خيار خزوا او خيار خزوا سمون د دور خزی د جنت سره بوی بیا را کاغو چې وس می دا سترګي سمیش دا وجود می سمش هغه ورته وی د الله حبیبا زما په بیماری صبر دے ما ته مکه و دعا د بیماری د خکیدو چې مال الله جنت را کی خو یو دعا را تو که چې صرف بے پردکی گم ننو چې دا بیماری را باندې راشي بے پردکی نبی علیہ السلام ورته دعا وکړل وی د نن په خوا باندې بے پردکیږي او په بیماری صبر کوا تا به الله جنت ته بوزي اغه زنانه بر روانه او خلق به وی جنتی زنانه را روانه په بیمارو صبر کوي الله جنت ورکي یو نعمت الله والی په دی الله ډیر سو ورکي خو بند خبر نه نړون وی وی چې دا نظر می واپس ولې فرشتي دعا وکړه نظر راغې وی سدي خو وخت یې ګډي بيزي می خوخي دی یوال ور کړه ورل وی الله برکت ولا پکې ور واچي نه د فرشتي دعا و د یو سره د وخانو کندک شو د بل سره د غواګانو د بل سره د ګړو بيزي خو وخت یې ده الله فرشتي ته وی ورش اوس په امتحان واله الله بیا را فرشتہ راولې کې له امتحان په حق حالت کې هغه فرشتہ را پاک کې ابرس پسراله اوس په ابرس نه دی اوس په ډیر خخ خکولې رنگ دی او د اوخانو یو کندک دی ور سره نو دا فرشتہ پسراله وی اے پلان کیا ز مسافر ما لار را نه ورکشوله ما ته د یو اوخ ضرورت ته مال را کو دا اغه الله په نو میرا کا چې ته غریب وی ابرس وی او الله روح کړل او دا کندک درله الله در کړی دی وی دا اغه الله په نوم در نه واړم مال دی ورته وی ز ابرس ما یا ز غریب ما کابرن عن کابرن زکل غریب ما دا خو د وخت نه زه د پلار په نیکه داسې مالدار را روان یم دا بعضې داسې وایي که نه په دې کې ګناه نشته ښه وایي زه د خدای عجز ومه الله را باندې فضل وکړو الله خپله غریبي یادوه په دې الله خوشحالیږي ښه چې مالدار هم شی که نه خپل د غریبۍ هغه وخت کله ناکله یادوي هغه د غریبۍ هغه کپړې کله ناکله یادوي په دې الله خوشحالیږي وایي الله په ما فضل کړی نو الله به نور هم سیوا کی نور مونږ خپله چې طالبۍ دوران کې وو هغه د طالبۍ هغه دور راته اوس را یاد شو چې یو چرګ به مالاله او سلاګانې به مورته کولې لکه په یو چرګ خو به سمې نه ناتوې چې کوم ملګری به د کوره راغې به م وایي زه د سره به لږې پیسې هغه ته به سخوا وشا ویشته را ویشته چې دی راله یو چرګ اعلان کړي دا د طالبۍ دور داسې به سړي باندې د طالبۍ دور تیر شي یو خواهش د سړي نه پوره کېږي په طالبۍ چې پټکې به هم نه چاول لکه چېرې دې مودي صاحب په شان پټکې مې وې لکه چېرې د په شان مې پ لکه وسکټ خو چې بره چا ولید نو مونږ به یو لکه وسکټ نو خپل دور ځان ته یادوه په دې الله خوشحالي نو دا ابرس ورته وی کابرن عن کابرن زه خو د پلار نیکه نه داسې مالدار را روان یم تا ته چا ویلي چې زه غریب وم او زه کټ په سر مې مرض مې و برګې وم فرشتې ورته وی فسیرک الله الله دې زوړ حالت ته واړوه ان كنت کاذبا کچری ته دروغ جنې الله دې زوړ حالت ته واړوه که دروغ دی ویلي دا خو د دروغ وی فرشته خو هم فرشته ده ایک دم د اوخانو کنډک لاړ او سړی خپل واپس حالت ته دا د الله امتحاني مال دا د الله امتحان دی دا په غریبانانو د لوبو دپاره نه دی ته نوي کپړې واغونده او غریب ته سپک وګوره غټ گاډې راولو غریب ته دوړې کوا نه دا د الله امتحان دی ګورې راو بدې نیسی راله لپو دویم پسې اقرع پسې راله دا چې ویخته نو دی اقرع ته وای وای زه یو مسافر ملار را نه وړکه شوی یو غواره لراک او د اغې ذات په نوم یې در نه غواړمه چې ته
سر دی گنجیو آجز ویو اللہ در لدہ دوم رد غواغانو کندک در دیور توی زخ آجز نو کابرین عن کابرین دا خوزد پلار پا نیک مالدار را روانی زکل آجزو ما زما کل پا سر ویخت نو دا خپل زور حالت ایر که کنا دا اللہ احسانات نو یادی کنا نوی فرشتی ورطوی بس زنور سنو آما خو اللہ دے اغی زور حالت توالا و ان کن تکازیبن کچری تا دروغ جنی بس اللہ دے اغی زور حالت توالا ایک دم زور حالت توالا رالا لڑن پسی رن پسی رالا لڑن لن اسن دا تجربہ دا خان ووخ چی سری دکی با تکبوری خان او گڑی بیزی چی سری پا دکی با عجزی دا او گوری خان دا یہ دیسی دا تجربہ دا بیزو سرون کے بڑیر عجز اوخ سرون کے بمتکبری نچرال لدی رون توی ویز مسافری ما لار رانا گڑا وڑا شوی دا خپل منزل تطلغوارا ما دا آغی اللہ پنوم سوال کوم چی ترون وی اللہ نظر در کا دا کندک در کو رون ور توی بلکل دی سیئو ویز رونو ما نمی دا مالو نمی نظرو اللہ را معلوم را کڑے دے او نظر را کڑے دا ٹول کنڈک بوزا والا دا اللہ پنوم دی را نسوال کڑے سوال دی دا اللہ پنوم کڑے دے او دا مال ٹول اللہ را کڑے دے او دا نظر اللہ را کڑے دے مال دا را تالا مال چادر کڑے دے تالا دا خکولی گاڑی چادر کڑی دی تا دا دمرا دا وسخاون کڑے چای تا اغا رب یہ رائی نو دا چی تالا دا فقیر را شی دا دا اغا رب بندن دے دا دا غیرت بنده نده وی دا اللہ پا نمرا لراک دا اللہ پا نمرا لراک که ورلو ورکولیم نشکنه نو خ جواب ورطا ورکو خیر ده خ جواب بس وسمی نکیگی بیا بدر کم خو رتای ما رتای ما یو چی در نیو سڑی تا توی ما دا اللہ دا رضا دا پارا ماف کن دا اللہ دا رضا دا پارا می ماف کن دا اللہ یو بنده ما نا خطایی شوی دا ما دا اللہ دا رضا دا پارا ماف کا چی دا اللہ نم در توالی وی ما بخلی بیا با آغا اللہ خپش نبی علیہ السلام فرمائی رب العالمین وی چی یو بندہ لبل راشی وی چی ما دا اللہ دا رضا دا پارا ماف کا و دے ماف نکی وی دا بندہ چی ما لراشی زب دے ماف نکا بیا دیزن ماف کا نغڑون ورطوی وی نمی نظرو زخڑو نما نا دا کندکو دا اللہ را کڑی دی او دا ٹول کندک می دا اللہ پنوم در کو بویزا فرشتہ ورطوی مبارک شا اللہ دی تالا دی کی برکت ورواجی زب فرشتہ را غلیو مزم مسافر نائما ما امتحان کوا تو پا امتحان کی کامیاب شو اللہ دی دا نور ما نورم سیوا کا نو کلا نا کلا مال چیوی دا دا اللہ دا طرف نا امتحانی مال دارانو زکاة ورکوائی خصوصاً ملیشا والا دوبائی والا چکم علت مسافر دی دوی علت قرزیوی کارو بارونی خص سعی عصاب کوای گورے سعی عصاب نا در تزکواما چی مزی پی دل تا پا ملکی طول کئی او عصاب بید قیامت پا رستا سر یوازی کیا یوازی نن پی طول دل تا مزی کی پا یو مسافر باند خو گورے حساب بید دغی مسافر سر کی نو زکاة هر کال لک سیوا ورکوه یو نکته در تخیم چه زکاة ستارخ شی 50,000 روپای نو ورکت 60,000 روپای نو کال لبا دی اللہ دی امال 60,000 ترسولی لز ذر با دی زکاة نور سیوا شوی تجریبه چه لز ذر زکاة چیوا شی نو 100,000 روپای سیوا شوی 4,000,000 سیوا شوی نو چه زکاة تی 60,000 نو ورکا اویا ذرا کال لبا دی اللہ زکاة اویا و ذرو ترسولی نو هر کال زکاة لگ دیر ورکوی او کال لگو رای مال بداغین نو سیوا شوی پا دی سر مالون سیوا کیگی پا دی سر مالون محفوظ کیگی نو چی دی چا پا زیما باندیم زکاة دی پا ٹیم باندی ادا کئی نا دا اللہ حکم دی سنگ چی منس فرز دی دیسی پا مالدار سڑی باندی چی دی اگا زکاة فرز دی رب العالمین دی عمل کولو توفیق را کی وآخر دعوانا